غلم رسول د لاهور په خارکی د سمبوسو د خرڅولو لپاره خپلې ټولس کسيز کورنۍ ته نفقه کوي هغه تیر کال ته زلي بایل وړي کړي خود زیاتون کې انفلاسون لا ملح هیڅ کټنه کوي خلک ډیر وس نه لري ځاوس خپل مصرف نه سم پوره کولی مخکې مخ خپل کور او دکان په ډیر اسانۍ سره چلول د غلم رسول په شان د ډیرو پاکستانانو د ارتي وړ خوراکي توکي لکه مصالحې غوړی او تیل له بهر څخه وريديږي د څلور ویشټ فیصد انفلیشن لامل د ډالرو په وړاندې د پاکستاني کلدارو ارزښت تقریبا نیمایته راټید شوې د کارډیر خلک لستونز سره مخامخ کړي دي اگر هم میټ لری کم مخ کې مو په هر 15 ورځو کې یو ځل غوخه ده... اخیستا و سی په میاشت کې یو ځل اخلو د پور د زیاتیدو او د عایداتو د کمیدو لامل په پاکستان لجوړ اقتصادي بحران سره مخامخ دی کڅه هم د 2022م 2020م مالیکاله لپاره د پاکستان د درويشت میلیارډ ډالر پور د بیرته ورکولو موده غزول شوې ده دغه هیواد به د جون د میاشتې ترپايه 3 میلیارډ ډالر پور بیرته ورکړي چې د سود زیاتې دوه مخنیوي وکړي د جنوري 14م د پاکستان د مرکزی بانک د کلید پټ لا مخه د دغه بانک د ډالر وزیرمه زکم 3 میلیارډ ډالر ده پاکستان هاز اولويز بین پاکستان تل د پور پدام کی راگیر وی موږ پورونه اخلو چې برته یادا کړو یوازینی یا توپیری یادا دی چې د قرض په پیسو په انکشافي پروژو کې پنګون نه کوو بلکې حکومت ور باندې چلو لږ څومیش تر هیڅ پاکستانی بانکونو بلابل او سوداګر یو ته د اجنصو خام مواد او ماشینالاتو دی ور ډول لپاره د قرضو ور کول ژوند وليدي د کارې په دي خاطر کړی چې په بهرنۍ بانکونو کې د پاکستان زیر می و ژغوري د نساجی صنعت چې د پاکستان له لویو صادراتونکو څخه دی په <تصفح> زرګونو <تقضا تصفح> کارکونکو کې په کور کې نولې دی تقاضا کومه څه و ده همدارنګه موږ د تدارکات او په سلسله کې ستونزې لرو چې لامل یې د تیر کال په آخري روبه کې په صادراتو کې له 83% پورې کموالی راغی موش د خامو موادو او پونبه لکمشت سره مخامه خيو د سود د زیاتېدو د مخنیوي لپاره پاکستان د پیسو د نړیوال صندوق یا IMF مرسته ته اړ دی خو د IMF د شپږ میلیارډ ډالر پور د خستول لپاره چې په 2019 کال کې ور باندې هوکرا شویده له پاکستان څخه غوښتل شوی چې د مالیاتو د زیاتېدو او د انرژي له سکتور سره د حکومت مرسته د ختمولو په ګډون بعد ګانډ شمیر سخت اصلاحات پلي کړی حرات چې د پاکستان یو پبل پسیراتنونکي حکومتونه د راي او د لاس ورکول لويري ورڅ خړه ډاډه کوي د ایم اف د شرایطو په پرکول سره خای پاکستان مو کولای شي د چین او سعودي عربستان په شان لغبلو دوستو هیوادونو سره هم مرسته تر لاسه کړي مومن خان واحدي د امریکا غګ واشنگټن